قرآن حدیث آواز پا آوازونو کی اوچات مذهب زمون اسلام پا مذهبونو کی اوچات قرآن حدیث تیر درسونه کې منګه غستیو مرفوعات نن ورځ به منصوبات اخلو مرفوعاتو کې بیا منګه فاعله نائب فاعله مبتدا خبر وغيره اغستیو به چې کوم باقی پاتیو منګ ویلو چې هغه به ان شاء الله په دویم لیول ځکه دا اول لیول مستوا ده مستوی اول کې دغه پکاورو د تطبیقات النحویه ده دویم لیول او مستوا کې به ان شاء الله راشي هغه مهارات النحویه ده ان شاء الله آینده کې الله غوښتي او توفیق الله مون لراکو هغه به پوره تفاصیل کیږي او دا چې کوم سم ویل دغه ان شاء الله کافی دي کې او تطبیقات سم دغه ضرورت خاص تعلق لري راځو منصوبات ته منصوب ستوي چې په زید نسب کې واقع شي وي اول د منصوبات نسشه مفعول مطلقه مفعول مطلق هغه مصدر بعد الفعل توي چې په معنی د فعل مذکور سره وي مثال به وال وضاحت به اشي الله فرمای فاصبر صبرا جميلا صبرا مفعول مطلق ده مفعول مطلق ستوي هغه مصدر بعد الفعل ته دا مصدر ده او د فعل نورسته واقع شوی ده دغه تسوي په معنی د فعل مذکور سینو صبرا او د فاصبر یوم معنا تقریبا رازو مفعول مطلق کې دوه تقسیم دي تقسیم اول او تقسیم ثاني تقسیم اول باعتبار سره مفعول مطلق درې قسمه دي اول للنوع دریم للعدد دریم للتاكيد مفعول مطلق للنوع وهي تمر مر السحاب مر السحاب ده مفعول مطلق للنوع ده مفعول مطلق للنوع ستوي مفعول مطلق للنوع دي توي چې د مخکې خپل عامله هيئت او شکل بیاني وهي تمر دا برواني پشان د چا دریم قسم للعدد مفعول مطلق للعدد بي الله فرمای فدکتا دکتا للعدد مطلب ده چې دا مفعول مطلق د مخک فعل اغشمار عدد منتخي دلته مونږ ته خو د یو ځل بلا دکا دریم قسم د مفعول مطلق للتاكيد ده الله فرمای ومهدت له تمهيدا تمهيدا مفعول مطلق للتاكيد ده للتاكيد مطلب ده چې د مخک خپل عامل تاكيد کوي بیا للنوع په دوه قسمه ده یو موصوف یا مضاف موصوف الله فرمي وسرح كن سراحا جميلا كلتي مفعول مطلقنا بس رستا نكره راشي اغه ټیم کې با مفعول مطلق موصوف واقع کیږي لکه ذکر الله فرمي وهجرهم هجرا جميلا ده مفعول مطلق رستا نكره راغ مفعول مطلق بموصوف ودا رستا ولا صفت بي بل دویم قسمي مضاف ده مفعول مطلق للنوع مضاف واقع شوی لك الله فرمي ولا تبرجنا تبرج الجاهليه الاولى تبرج الجاهليه الاولى ده مفعول مطلق للنوع مضاف ده مضاف بكلوي چې کله مفعول مطلق نورستا معرفه راش اغه ټیم کې مفعول مطلق مضاف للنوع بیا لکه بل ذکر الله فرمي الظانين بالله ظن السوء دیم تقسیم په اعتبار سره مفعول مطلق په دوه قسمه یا مرادف یا مغایر وي مرادف تدویم نوم لفظي هم وي الله فرمي ورتل القرآن ترتيلا ترتيلا مفعول مطلق مرادف ته موږ المرادف دي ته وي چې مخکې فعل سره په الفاظو کې یو رقم مرادف وي دغه ته مرادف او لفظي ویل شي بل ځکه الله فرمي وكبره تكبيرا تكبيرا مفعول مطلق مرادف دي لفظي د مخکې فعل سره او عامل سره په الفاظو کې یو رقم دی مغایر دویم قسم دی مغایر مفعول مطلق مغایر دا په دوه قسمه یا بابن وي یا مادتن وي مفعول مطلق چې مغایری مادتن لك الله فرمایي يقربون الى الله زلفا دې لپاره چې موږ نزدیک الله ته په نزدېکت سره زلفا مفعول مطلق مغایر مادتن مطلب دا چې د مفعول مطلق د مخکې عاملنا په الفاظو کې تغایر وي بدلون وي بل ذكر الله فرمي نبلوكم بالشر والخير فتنة مفعول مطلق مغاير مادة مادة مطلب دا چې دا مفعول مطلق د مخک فعلنا مخک عاملنا بدل وي په الفاظ او کلمات کې نو دا ښکاره ده تاسو تخکاری چې نبلوکم کې ځان کلمات د فتنه کې ځان بابن چې مغایر بابن دویم قسم دغه هغه مثال الله فرمي وتبتل اليه تبتيلا تبتيل المفعول مطلق مغاير بابن دی بابن مطلب دا چې مخکې عامل کم د مادې نه راغلی کم باب نه راغلی هغه باب ځان لوي او د مفعول مطلق باب ځان تبتل باب تفعول له وتبتيل باب تفعيل له بل ذكر الله فرمي ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم مفعول مطلق دی مفعول مطلق او دا بدل د مخکې فعلنا په باب کې دې ته مغاير بابن وي وصلى الله وسلم وبارك على خير خلقه محمد
الرحمن الرحيم. تطبيقات عملية في المفعول المطلقة. وسا تطبيقات كو درس مفعول مطلق كي عملي ونصوص كي رازو الله فرمي فنظر نظرة في النجوم. نظرة مفعول مطلق دي وزلت للعدد دي عدد باني ده مخي قبل عاملة ده مخي قبل فعلة يوزل وقتها. فاصبر صبرا جميلا. صبرا مفعول مطلق دي وزلت مفعول مطلق للنوع كي موصوف دي. أفنضرب ذكرستنا نكررها غليدا. أفنضرب عنكم الذكر صفحا مفعول مطلق دي مغاير دي مادة ذكر صفحا وده نضرب مادة بدلها. وأنبتها نباتا حسنا. نبات مفعول مطلق دي أو مغاير دي نمخ قبل عاملنا خب مغاير دي ببابكي أغباب يفعال لو ده نباتين ينبت نصرين سروني. تبرنا تدبيرا. الله فرمي كل مهلاك تدبيرا مفعول مطلق دي ومغاير دي نمخ ده تأكيد ده بار غلي. اذكر الله ذكرا كثيرا مفعول مطلق دي ذكرا خودلت موصوف دي للنوع. وزلزلوا زلزالا شديدا دغ شيدي. فليضحكوا قليلا ضحكا قليلا أصل كيو دلت ضحكا مفعول مطلق دي دلت مفعول مطلق للنوع موصوف دي ذكرستنا نكررها غليدا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. دعاءه مفعول مطلق دي للنوع ذكر مخك فيلغا نوعيته هيئة بياني بشان دعاء اختلد دي. وإذا مزقتم كل ممزق مفعول مطلق. لا مفعول مطلق دي كل ممزق خو مفعول مطلق للتأكيد دي. إنا فتحنا لك فتحا مبينا هم للتأكيد ده مفعول مطلق للتأكيد. والصافات صفا نم دغشا للتأكيد. والناشطات نشتا للتأكيد. والسابحات سبحا هم ده مفعول مطلق للتأكيد دي. دا طول زكاة ده مخك قبل عمل تأكيد كي. وصلى الله وسلم وبارك على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل واغثني. يا رفيق الدرب إني أذكر الفضل واغثني. إنها لحظات شكر وامتنان لك مني. إنها